تاسې له اس بي اس پښتو سره یاست. د خیبر په بڑا سیمه کې د سیاسي ګوندونو د اتحاد پر بلنه باندې په سیمه کې د امن در ټینګښت او د فوزی عملیاتو پر ضد باندې د امن پاسون په نوم باندې یو لوی غونډه وشوه چې په کې د سیمه سیاسي او مذهبي ګوندونو د مشرانو ترڅنګ قومي مشرانو او په ګڼ شمیر کو ځوانانو ګډون وکړو. ګډونوالو د امن لپاره شعارونه ورکړل او د دولت نه د امن ځای پر ځای کېدو غوښتنې وکړې. د سیاسي اتحاد مشر حجي شيرين اس بي اس پښتو ته وویل چې د زرنو پښمیر د ولسونو د سپینو بیرغونو سره راوتل پر دې معنی باندې دي چې دولت ته وخی چې دغه خلک په خپل سیمه کې نور نامني نه غوړي. دوی ویل چې په تیرو وختونو کې د نامنیو لامل د سیمه ولسونو لوی زیانونه پورته کړی دي. ا دې غونډه ضرورت ځکه په شو چې دلته په خبر کې څه وخت نه بیا بدمنې یو له روغله په تیرو کې چې کوم دی روزانا په بزرونو باندې چې کوم د ماټر ګولې وریږي اپریشن شروع دي. خدا سي اپریشن دي چې څه نتیجه نه ورکوي. نو موږ ریاست نه دا غوښتنه کوو چې دا په اپریشنو کې زوی خلک ماتنګو که مقصدی اپریشن ته څه کوو او امن ته څه جوړو نو دا ته څه پلوس کوي. موږ ریاست او ریاستي درونه دا غوښتنه کوو د احتجاج همدغه سلسله یو کړو چې امن د زر تر زر په خبر کې بحال شي او موږ د امن تحریک به جاری وي دا کې به زور ورسي دا کې مخکې به نور ګمونه موږ پورته کوو او ریاستي درونه ریاست نه حکومت نه موږ دا ګیلام دو چې څوک دا زمورین اخلي دلته پولیس زمورین اخلي حکومت زمورین اخلي فوج زمورین اخلي نو دا خلک په سر کو روتل د خپل جړو پر یوت کوي چې موږ دا په هر صورت کې دا امن اخلو. په خیبر پختونخوا کې پر دریم ځل واک سنبالونکي ګوند تحریک انصاف دوه ایالتي اسمبلی غړو او یو د قومي اسمبلی غړي په امن پاسونو غونډه کې ګډون وکړو. عبدالغنی افریدی د سیمنه د ایالتي اسمبلی غړی دی. دوی په ځانګړو خبرو کې وویل چې په دې کې هیڅ شک نشته چې په ګرد خیبر پختونخوا کې د نامنیو لړۍ پیل شوې ده او خلک یې د ډېرو اندېښنو سره مخامخ کړي دي. دوی ویل چې په خپل باندې د دوی واکمن ګوند هم پر دې اړه باندې ډېر فکرمند دي او د ایالت مشر وزیر علي امین ګنڈاپور د پیکس په دریو غونډو کې په سیمه کې د نامنیو او د فوزی عملیاتو د پیل کېدو سخت مخالفت کړی دی. دوی ویل چې اوس په نږدې کې مشر وزیر پر دغه خبره باندې ټینګار کړی دی چې پاکستان د افغان طالبانو سره د عمل لپاره خبرې وکړي او د دې به مثبتې پایلې مخې ته راشي. نن چې کوم امن پاسون ملاقات شوی دی مونږ یې مکمل حمایت کوو. مونږ په خوره باندې عمل غوړو. مونږ په خوره باندې مزید اپریشن نه منو او نه غوړو چې صوبایي حکومت چې کوم دی د اسمبلی نه باقاعده قرارداد پوس کړو چې مونږ په سیمه په خوره مزید اپریشن نه منو او نه برداشت کولای شو. د غیر پر وزیر اعلی علي امین ګنڈاپور دوه درې ځل په پیکس کمیټه کې دا خبره اوچاته کړه چې آیا مونږ په کور چې د افغانستان سره مذاکرات وکړو چې مونږ په خوره امن روشي. هغه چې کوم دی د واحد خال د غټولو خبرو د مذاکرات تای اپریشن یا ډز ډوز د چکم نه حل نه دی. مونږه یدا یایو چې په غیر اکتوبر باندې کم کمی عدالت لګي دغه کایني کمی خبرې دي ځکه چې منظور پښتون خو یوه غیر عیني خبره نه کوي چې څومره عیني خبرې دي. مونږ یو غټولو حمایت کوو. د امن پاسون لپاره د سیمه تجارتي مرکزونه تړل شي وو او په ګڼ شمیر کې خلکو پر کې ګډون کړي وو. د ګډونوالو نزنو اس بي اس پښتو ته وویل چې د دوی په غونډه کې د ګډون اساسي مقصد دغه دی چې دوی ور بیا د مشکل سره مخامخ نشي. خلکو زیاته کړه چې په تیرو وختونو کې د نامنیو لامل دوی نور سیمو ته کډه شول او د لوی پرشانو سره مخامخ شول. خو دوی اوس پر یو قیمت باندې هم خپل سیمو پر خودو ته تیار نه دي او نه چاته د دغه خبرې اجازه ورکوي چې په سیمه کې بیا نامنی پیل کړي. صرف یو دا خبره کوم چې د مونږ بدقسمتي دغه دو چې دغه خلک چې په مونږ باندې کم دا ډالری جنگونه مسلط کوي دا د پیرغونیت پالیسي په مونږ باندې مسلط کوي. زه د دغه لدی د زوینه د میډیا په وسط سره دا پیغام ورکوم چې آیا مونږ محب وطن نه یو؟ مونږ د ملک قربانې نه ریور کړی؟ آیا مونږ په د ملک وسودون کې نه یو چې په دا په مونږ باندې دا ډالری جنگونه دا ټارګټ کیلینګ دا هغه کرے دا ظلم او جبري په مونږ باندې شروع کړای راي. امن دے پورا خپل جد جهد الحمدلله اوسه پیر جاری ستلای راي. او چې څمرا هم دا مافیا دو دا چې کم په دا لوکا کې اشر پسندی او دشتګردی خو راي دغه خپل مفاد دي دغه خپل مقصد دي.
دلته چې بدامنی وي دغه لا ډالر نو دا هیڅ کله نه غوري چې په لوکا کې امن نشي ځکه چې دغه بیا د کندوري بندېږي دغه بیا ډالر بندېږي ان شاء الله تعالی مونږ به دا جدو جهد جاری ساتو په هغه پورې ان شاء الله تعالی چې مونږ خپل امن اخیستی نه یو. د یو سوال په ځواب کې حاجی شیرین افریدی وویل چې د امن د غوښتنې لپاره به دغه لړۍ دوام لري او د پېښور او د اسلام آباد تر څنګ د هغه واکمنو دولتي ادارو دفترونو مخې ته به پرلتونه کولی شي چې څوک د امن ذمہوار دي. دا ځل ان شاء الله دا تحریک به دلته نه رسوريږي، دا تحریک به ان شاء الله جاری وي. له عمل مونږ دا چې مونږ دلته دا امن نن ماچو شي مونږ په پلان کې دا دی چې په ډېر غټ تعداد کې به مونږ تیرولم شو. مونږ دا هغه شته چې مونږ په خبر کې صوبایي اسمبلی مخې ته، کور کمانډر هاوس مخې ته، یا اسلام آباد ډی چوکله مونږ د خل بوزو او د خپل پریودغو ونونو لورسو چې څوک دغه ذمہور دي هغه خپل ذمہوري ورپکوته. د خیبر پختونخوا د نورو سیمو تر څنګ په قبایلي سیمو کې یو وار بیا د نامنیو لړۍ پیل شوې ده. قسم د امن لپاره ځایي ولسونه غږ پورته کوي، خو ولې اوس په نږدو کې په بیلابیلو سیمو کې د پولیسو د لورې د هدفي وجنو او د امن لپاره غږ پورته کړی شوی دی. په دې وروستیو کې د هدفي وجنو د پیښو وروستو په لکې مروت سیمه کې د پولیسو د لورې یو لوی احتجاجي پرلت وشو. له هغې نه وروستو په باجوړ کې د هدفي وجنو نه وروستو هلته هم پرلت پیل شو، او دغه شانتې په بنو کې هم پولیسو د دولت نه د امن د غوښتنې لپاره پرلت وکړو. دغه شانتې د پولیسو سره د دوی د غوښتنو د منلو لپاره خبرې وشوې او پرلت یې د ځینو شرایطو پر اساس باندې پای ته ورسولو. په لکې مروت کې پولیسو دغه غوښتنه کوله چې د امنیت چارې دې په بشپړه توګه باندې پولیس ته وسپارل شي او د سیمې څخه د فوزي ځواکونه ووځي، د استخباراتي ادارو دفترونه د پولیسو د مرکز څخه ختم کړي شي، او د امنیت په چارو کې د نورو ادارې د پولیس سره لاسوهنه نه کوي. دا لومړی ځل و چې د پولیسو د لورې په دومره لوی کچ باندې د امن او د خپل سر د خوندیتوب پر غرض باندې غونډې وشوې. دغه خبره د یادونه وړ ده چې په راتلونکي د اکتوبر په 11مه نیټه باندې په خیبر کې یو لوی امن جرګه د پښتون ژغورنې غورزنګ له لورې رابلل شوې ده. دا د هغې وروستو اعلان شوه چې کله د غورزنګ یو مخکښ غړی او شاعر ګیلمن وزیر په پایتخت اسلام آباد کې په یو پیښه کې ټپي شو او خپل ژوند یې د لاسه ورکړو. پر اوس مهال باندې د غورزنګ مشر منظور پښتون د بیلابیلو سیمو سفرونه کوي او په دغه راتلونکي غونډه کې د ګډون بلنه ورکوي. اسلام ګل افریدی، اس بي اس پښتو، پېښور. اس بي اس پښتو په فیسبوک کې تا کې پلی مطلب یې پک کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.